Assalamu alaikum student. This is me Shapesal. Today we will discuss class 10th biology chapter number 1 gaseous exchange. اول مونږه چپټر نوم چې کوم دی gaseous exchange دا مونږ پیژنو چې gaseous exchange څه ته وایي. که مونږ دې ته وګورو زیات تر مونږ سره داسې words وي چې د هغې ډیفینیشن مونږ سره د هغې په نوم کې پروت وي یعنی هغې مینینګ ته که مونږ وګورو د هغې مینینګ مونږ کوم راوباسو هغه به مونږ سره د هغې نه مونږ سره د هغې د ډیفینیشن پته لګي. که مونږ دې ته وګورو gaseous مونږ سره عام طور کې مونږ وایو gases ته. نو gaseous means gases او exchange موږ څه ته وایو to change. کاره خبره دا gaseous exchange تاسو ته پته لګي چې gaseous exchange موږ سره په living organism کې کیږي پلانټ شو مایکرو ارګانیزم شو او انیمل شو نو موږ سره gaseous exchange به کیږي کم gases په پلانټ په living organism کې وي کاربن ډای اکساید and oxygen. د دې ډیفینیشن موږ سره داسې راځي the exchange of gases موږ سره به دي کې د gases exchange کیږي like oxygen and carbon dioxide and chimanga CO2 vayu. The exchange of gases like oxygen and carbon dioxide between the Chapamanski, the organism Pamaski, or the Hava, the environment Pamaski between organism and their environment is called gaseous exchange. Gaseous exchange means gaseous exchange the exchange of gases like oxygen and carbon dioxide between organism and their environment is called gaseous exchange. This is respiration. اوس مونږ respiration څه ته وایو respiration موږ سره یو biological process دی. Those biological process هغه biological process په کوم کې چې موږ سره large complex molecule broken down into small simple molecule to produce energy is called respiration. respiration موږ سره هغه biological process دی په کوم کې چې موږ سره large یعنی غټ complex molecule موږ سره مات شي small وړو ته simple ساده molecule ته او کوم چې بیا موږ سره موږ له راکړي انرژي دې ته موږ څه وایو respiration. دې موږ سره بیا ټایپس دي. Number first one the aerobic respiration. Second one موږ سره دی anaerobic respiration. اوس موږ aerobic respiration څه ته وایو او anaerobic respiration موږ څه ته وایو. دا aerobic respiration موږ سره د
respiration یو ټایپ دی په کوم چې موږ سره به کیږي د presence of oxygen یعنی دا موږ سره د اکسیجن په presence کې کیږي د اکسیجن په موجودګۍ کې موږ سره دا پروسس کیږي those process which is occur in the presence of oxygen is called aerobic respiration او anaerobic respiration کله چې موږ سره د یو ورډ نه مخکې ان راشي دا به همیشه د بل ورډز چې کوم هغې چې کوم مخکې دی د هغې به بالکلي اپوزیټ وي چې دې اپوزیټ وي هغه پروسس په کوم کې چې موږ سره د absent of oxygen وي د اکسیجن چې موږ سره نوي د هغې په موجودګۍ لکه مطلب موږ سره اکسیجن ابسنټ وي موږ سره به هغې ته موږ ان ایروبیک ریسپایریشن وایو کله موږ سره یو پروسس کیږي او په هغې کې موږ سره اکسیجن شامل نه وي هغې ته موږ ان ایروبیک ریسپایریشن وایو او کله چې موږ سره پروسس کیږي او په هغې کې موږ سره اکسیجن شامل وي لکه فار ایگزامپل فوټوسنتھسس ریسپایریشن موږ سره کیږي هغې کې موږ سره خامخا اکسیجن شامل وي نو دې ته موږ aerobic respiration وایو اوس موږ سره د respiration چې کوم chemical reaction دی هغه موږ سره داسې دی C6 plus C6H12 O6 plus O2 دا موږ سره راکړی راله CO2 plus H2O plus ATP اوس دې ته موږ وګورو دا موږ سره هغه لارج molecule دی دا موږ سره small molecule دی ګلوکوز پلس اکسیجن دا چې موږ رایوزې کو respiration process دی کې breaking down وشي respiration process کې دا موږ سره کنورټ شي کاربن ډای اکساید ته پلس واټر پلس انرژي موږ لراکي په respiration ته موږ انرژي ریلیزینګ پروسس هم وایو دې ته موږ destructive process وایو destructive process موږ څه ته وایو destructive process موږ هغه پروسس ته وایو په کوم کې چې موږ سره لارج مالیکیول د هغې بریک ډاون وشي سمال مالیکیول ته دې ته موږ ډسټرکټیو پروسس وایو دې نه بعد موږ سره راځي بریتینګ فوټوسنتھسس څنګه چې موږ دلته ویلي چې د هر یو ورډز په هر یو ورډز کې موږ سره که هغه ورډز ته موږ ګورو د هغې نه چې کوم موږ مینینګ راوباسو د هغې کې موږ سره د هغې ډیفینیشن پروت وي دغسې موږ که دې ته وګورو فوټو ته موږ وګورو فوټو مینز لایټ سنتھسس ته موږ وګورو دې ته موږ to prepare دا موږ سره هغه پروسس دی او دا موږ سره صرف اونلی په گرین پلانټس کې کیږي گرین پلانټس په لیوز کې د هغې په سټیم کې those process in which plants prepare their own food هغه پروسس په کوم کې چې موږ سره پلانټ خپل خوراک تیاروي هغې ته موږ فوټوسنتھسس وایو د دې لپاره موږ سره مین سورسز دي هغه موږ سره کم دي سورسز موږ سره یو مین سورس موږ سره سنلایټ دی سیکنډ موږ سره دی واټر بل موږ سره دی CO2 بل موږ سره دی green plants چې کله موږ سره سنلایټ وي موږ سره به دا پروسس کیږي په بوټي کې که سنلایټ نه مطلب شپه وه یا داسې د ورځې هم کیږي مطلب نور نه وي که نه رڼا وي
که موږ سره شپه وي نو موږ سره فوټوسنتھیسس پروسس نه کیږي، که اوبه نه وي موږ سره بیا هم فوټوسنتھیسس پروسس نه کیږي، که کاربن ډای اکساید نه وي بیا هم نه کیږي، که پلانټ بوټي کم شین وي هغې کې ګرین پیګمنټس وي، کلوروفیل پکې نه وي که نه، نو هغې کې موږ سره فوټوسنتھیسس کیږي. که چېرته بوټی موږ سره شین نه و نو هغې کې موږ سره بیا فوټوسنتھیسس نه کیږي. دې ته موږ کنسټرکټیو پروسس وایو. کنسټرکټیو پروسس ورته ولې وایو؟ دې کې موږ سره کاربن ډای اکساید پلس H2O پلس کمباین شي، دا موږ سره ساز کی ان د پریزنس اف سنلایټ، دا موږ سره ساز کی C6H12O6 plus O2 plus ATP. دې ته موږ کنسټرکټیو پروسس ځکه وایو چې دلته موږ لارج مالیکیول را یوځای شو او موږ سره یو غټ مالیکیول ستاسو کوم ته چې موږ ګلوکوز وایو. اوس پلانټس موږ سره فوټوسنتھیسس چې کله وکړي نو دې کې موږ سره کم خوراک تیار شي او کم اکسیجن تیار شي، دې سره سره د انرژي هم تیار شي. خوراک هغه خپل څه خوراک چې کوم د استعمالېدو دپاره هغه یوز کړي، کوم چې بقایا پاتې شي هغه سټور کړي، هغه بیا نور وجوهات راځي هغې کې هغه استعمالوي. کوم چې بیخي کم سیوا شي نو هغه موږ سره د میوې په شکل کې، د ګل په شکل کې، دغې په شکل کې موږ ته راکوي. ورسره اکسیجن هم تیاروي. اکسیجن چې موږ سره تیار کړي، څه اکسیجن دا په خپله یوز کوي، دا څه ټایم کې یوز کوي؟ کله چې موږ سره د شپې ریسپایریشن کېږي، د شپې موږ سره په بوټو کې الټا پروسس کېږي، ریسپایریشن کېږي، دا موږ سره اکسیجن کم چې دی هغه موږ سره ابزارف کوي، کم چې موږ سره دلته تیار کړی دی په فوټوسنتھیسس کې، او کم کاربن ډای اکساید چې دی هغه بهر ته ریلیز کوي. موږ اکثر وایو که نه د شپې په موږ باندې خپسه راغله، خپسه څه وجې راځي؟ موږ که وګورو د اکسیجن د وجې، اکسیجن موږ سره کم شي نو دغې وجې نه موږ سره اکسیجن خپسه راځي. او بیا د سټوډنټس دا کوېسچن پیدا کېږي چې د شپې مطلب اکسیجن پلانټ په خپله یوز کوي، موږ له یې نه راکوي، نو بیا موږ ولې ژوندي پاتې کېږو؟ موږ ته ساه اخیستلو کې ایشو ولې نشته دی؟ که موږ وګورو انوایرمنټ کې موږ سره 21% already موږ سره 21% اکسیجن پرزنټ دی، نو دې د وجې نه موږ ته هغه ایشو موږ سره نه وي. دا موږ سره شو فوټوسنتھیسس. دې نه بعد موږ سره بل ټاپک راځي بریتینګ. ساه پخوانو خلکو به بریتینګ او ریسپایریشن دا دواړه پروسس یو شان ګڼل، خو دا دواړه یو شان نه دي. دا موږ سره یو بایولوژیکل پروسس دی په کوم کې چې موږ سره those biological process in which the inhalation or simply موږ وایو داسې وایو لکه د inhalation and exhalation the inhalation and exhalation is called breathing. breathing څه ته وایو؟ د inhalation and exhalation is called breathing. کله چې موږ سره یو ارګزم ساه واخلي او ساه وباسي دې ته موږ breathing وایو. اوس موږ سره inhalation څه ته وایو او exhalation څه ته وایو؟ inhalation موږ دا موږ سره د breathing یو ټایپ دی، دې کې موږ سره اکسیجن راننوځي د بهر انوایرمنټ ته، بهر انوایرمنټ نه انیملز ته، کوم هیومن چې استعمالي انیملز هغه موږ سره انهیلیشن د هغوی دپاره دا دی چې اکسیجن دوی د باډۍ ته دننه راننوځي. ایکسهلیشن څه ته وایو؟ ایکسهلیشن مطلب د ګیوینګ آوټ آف کاربن ډای اکساید ټو انوایرمنټ. کله چې موږ خپل کاربن ډای اکساید ریلیز کو بهر انوایرمنټ ته، دې ته موږ وایو ایکسهلیشن.